ژوان اوس داکړه په خور کې زره درنا اوریدونکو تاسو او کمپیوټر ته سلامونه وعليكم السلام زه هم اوریدونکو ته سلام وایم په لومړۍ بار خکه چلرو د دای روخانه بې کړم ته بیا سوال ترمیموم او انستالیشن نیم کوم پروگرامینګ نیم کوم چې خراب شې د واپس جوړوم کمپیوټرا ته هم د ميكروسکوپ 파ړه معلومات پیدا کړه چې چا جوړ کړي دی سمه ده زبې هم 파ړه پلات نه پایل کړم او ته هم د وها مې برخه 파ړه یو څو وایا دا د روخنا و مې د مرزانو پاره ملرمه اول په کور کې شروع وکړم دیوه ماشینه وځدري دنه ماشينې لپاره ما ځم په کارته نیولایم اول ماشين مې قرض واخیست د مرزانو پاره غږېدو زبهم د یو جالب مرغه پاړه معلومات پیدا کړم مننه کمپیوټر اتاخر کې د ودا سې چا کې سالرو چې په خیل اس معلوم دی خو بیا هم درانه کورونه کوي او کورنۍ ته عاید پیدا کوي د خلک د اېد د الله سره وړلو لپاره یو داسې کاروبار ټا کی چې نسبتاً دوام دروي چې د حقینه یو هم د مهارت څکړه ده خو یش مر خلک بیا د مهارت ټاکلو پاړه هم فکر کوي او یو داسې مهارت د کوي چې نسبتاً په بازار کې کم وي او خو اېد ولري زمو همکار مصطفی نصرت هم لایو داسې چا سره مرکه کړي ده چې د وزنګړې مهارت دلو دین کې دی او لدی مهارت څخه خو اېد تر لاسه کوي دا چې کوم مهارت زده کړئ مارکیټ به وښک شو کته سو ځان راوبې جنې او راته وې څو کاروبار کوي نو مې سبحان الله بایو میډیکل انجنیر په صفات کار کوم دوی سره میډیکل انجنیر یانه څه معنی لکه زاده وای تبي وسایل ترمیم او پرګرامینګ په بخش کې کوم کار کوي هغه تم بایو میډیکل انجنیر وای تبي وسایل ترمیم او, او, او انستالیشن ایم کو پرګرامینګ ایم کو چې کله تخریب شي خراب شي دغه واپس جوړوم څومره <متحدث> وخت کې چې تاسو د کار کاروبار کوئ نه هقال کې چې به دې بخش کې کار کوم دغه د ټي بي وسایلو د ترمیم مهارت د متڅنګز دک لیسنس یا بجلر مې په الکترونیک انجنیري کې کړه او ماستر مې په الکتریکل کې کړه دا غنورستو به مې یو شرکت سره وظیفه شروع کړه چې نو په ټي بي وسایل خارج نه واردول نو بیا په همدغه اساس باندې هغه ما ته په دې بخش کې ټریننګ راکوزي خارج ودونو تورېګل املقه دوبهي انډیا پاکستان او داسنور او ولته په امامو لځکردو کې هغه نړیوالو به مې دوی سره خپل وظیفه دموور تاسو شي د دوه شرکت اولې ګلې بهر ته دغه مهارتم الته په څومره وخت تو کیزده کوي په ولزل باندې دوبهي دوله عالم له کمپني و د اغه مشينونو منیشننګ غاغه تقریبا یو شل روزالتم دوبهي کې یو شل روزم به هندستان کې په یو بلې کمپني د مشينونو په غی منیشننګ غاغه یو تقریبا یو دیرش 15 16 په کراچي پاکستان کې په هم هورمونی او ویښيمي مشينونو منیکار او عملتم عملي ذکر په یو کې نظرې ز تا کړه او مالیکار لګ سره تفاوت لري بیا چې تاسو کله د کار دلته راغلي شوم کله ایا کله ستونزه سره مخ شوی که مخکې دلې به مڅنګه الګوالو استادان سره پرابېته کې وي که څنګه مشکل پیدا کېدو نو مه په خپل استادانو څخه خارج کې وسیدل لغونه کومک امرسته وختله آنلاین باندې واتس اپ مانی یا ویډیو کال باندې دا تقریبا د او کال یو نیم پور بیا مون استادانو مرسه وختله وس الحمدلله نو خپل مخک کارول لشم په تاباندې په څومره لا ګټ ترغلې دغه مهارت پز دکړ باندې لکه څنګه چې ما تاسو مخک ویل چې زه خپل د دې بخش کې ما نوم ما خپل مسری په برق با انجنيري کې کړی نو ټیکال زده دې بخش دي دي تر عالم نو د برق نه جوړاو نو بیا هغه شرکا سره چې ما کار کاه غوځي ولې ګلم خارج ته عملی زده کړې لپاره تقریبا 3000 تر 3000 پورې ډالر به د عملې زده کړو په خاطر مې په مامان خرچه راغلي د مهارت تازه کړی دا په تی ارزیش سره د 3000 ډالر ور باندې مصرف کی بیرته دومره ور باندې ګټل شي یا تاسو ور باندې ګټلی د 4000 او 3000 پیسو نه دي د نزياتم په دې ارزې زکات د بایو میډیکل یا طبي وسایلو انجینری د لیکورونا په افغانستان کې په هر وخت کې وی لکه څنګه چې تاسو ګورئ شل کاله مخکې په افغانستان کې یو ماشين نن سبا په هر یو شفاخانه کې تقریبا 15 ماشينونه موجود دي او دا ماشينونه خرابيږي ترمیم ته ضرورت لري په دې با شکار ډېر زیات دی اوس هم کسان نشته چې دا قانون مخکوي سي نو ډېر مشفقهانو کې لابرادورونو کې مشهورونه خراب راټیدي کسانو د کمبو ته واځي د کرځمینه په کې ډېر زیات دی آیت ډېر زیات لري مهارتونو خنورم ډېر زیات شته ولې موغه وخت د چدا مهارتس دکې نور ټوله وظيفي تر یو هدف ور پچا پورې مربوط دي دا د یو ځینه بښته چې امزان تکارکول ش او شرکت سره کار کوله شي شرکت یا کمپني یا شفخانه نموي نو تکول شي په خپل شخصن یو ورخصاب ځان ته جوړ کړي او نو خا اید لا سره وړ او خخ کار ځان پیدا کړي دغه مهارت چې تاسو اوس زده کړی دی د تاسو لپاره څومره غټور تمام شو الحمدلله ما ته ډیره غټي راکړې را دي لکه خپلکور وختن شمبکه بچانو تعلیم و وصل الحمدلله زمن میو تیب وي یا انجینري وي مشکلو چې دغه مسارف په نور بخشونو کې برابر کی او الحمدلله تقریبا زمادي ژوند کې ټول مشکلات او هغه چې کم رزوغان یو ټول الحمدلله دغه سرای سره برابر شي دغه بخشونو وځي تاسو ټول تیبي وسایل جوړوي د مهارت لري تیبي وسایل کې خډیر زیات شای نه کنا سټیس کاندي زیات وسایلي کنا دی خاص برخه وسایل جوړوي ته بي وسایل مونږ مختلفه کټګوري وشه لکه ريولوجي شو کرټیکل کیر شو لیب لابټوري اکیپمن شو مونږ وستنا په لابراتوار بخش کې ماشينې نه دي مختلف لکبيوشي مې شو یا پي سي ار ماشينې شو یا نور هيمټالوژي ماشينې شو فعلن مونږ صرف د لابراتوار بخش کار کوو که یو ماشين تاسو جوړ کئ بیا څنګه پویږي چې د مطمئن شو زکه دې پوری خلک انسانانو ژوند تر لای رېزالت او نتایجه کنه دي وینه نو کده معیار جوړ نشین او کده شي د ژوند لپاره خطر سمخ کی من چې کله ماشين مانډی کارو کو ماشين جوړ کو نو د هر یو ماشين به خپل اڑو ټیسټونه وي کله چې غټول ټیسټونه موږ په خپل ورکشاپ کې پاره منی وکړو او ټول ټیسټونه پاس کړي نو کار پخنه شي نو بیا غ ماشين موږ ډاکټر ته اواله کوله کوله بيوشيمي ماشينونو کې هاردوير خپل ټیسټي د سافټویر خپل ټیسټي مائنات خپل ټیسټي مائنات لپاره موږ کنټرول یا کالیبريتر یا سټانډرد استعمالو نو کله چې هغه د غو مطابق صحیح رېزالت ورکړي نو به موږ ډاکټر ته ورکو کوي ورکړي تر هغه پورې نو ورکو تر څو چې مخامل مطمئن شي نه وي دیسه ر خپل د کمپنۍ نه خپل مواد ر سټانډرد په ناوماندي لکه اوس ګلوکوز شکر د پاره خپل سټانډرد ګلوکوز دې موږ هغه ورکو یا غیر لپاره بیا کنټرول خپل د کمپنۍ نه مواد راځي نو هغه موږ له دغه به منت هدف دغه معلومه رینج چې اوس ګلوکوز کنټرول فرصت کړي نبینتر یو 3419 پورې کچرته په دغه رینج کې په دغه منځ کې ماشين رېزالت صحیح ولسو ماشین امدادیا کنیو لولي کم ځیته ماشین کې بیکار شونه بیکار کو مساریف هم دلته و سې دي مساریف هم لري لکه باز نیمه پرزه خرابې هغه ورته بدل کوت مساریف ډېر کم لري لس فیصد 15 30 مساریف نو ټول د لاسګاری کمپیوټر هغه د ميكروسکوپ 파ڑا د معلومات پیدا کول چې چا اخترا کړي دی هو د رابرټ هوک پناما یو مخترې او فزیک پو جوړ کړای دی څومره وخت کې چې د مایکروسکوپ یو جوړ کړای سباندې څالو او سبا کاله مخ کې د رابرټ هوک د کوم هواد وو د انګلستان مانا نکمپیوټر درنو اوریدونکو تاسو د انجنیر سبحان الله خبرو ته وغواغوي چدې ټي وي وسایلو ترمیماوله مهارت زده کړایبو خو دې مهارت ترڅنګ په تولیدي کار پانګونه کڅه هم کوچنی کاروبار کار وی اې دل سره وډل لپاره مهم ګڼل کیږي زمو همکار مصطفی نصرت لای ودا سه چا سره مرکه کړي د چپلګو پیسو یزان ته داسې یوه ماشينه اخیسته چې اوس پر زیاتې پیسې ګټي او لغبل کاره خوښ دی دا چې څه کوي په مرکه کې به وورو کتاسو ځینره او په جنې جانی... خپل کاروبار پد راټوېدئ څه کاروبار کوي نو مې نه ولودا د ایمازون پورم لارمو څومره وخت کې چې دا پورم لارې تاسو څنګه د فکر درته پیدا شو چې تاسو دا څه کار ته مه کوي به کار او ما دوه میاشتې مې دیوده کله چې ودمې روډایو فیسبوک یې مې کوته وایله ماشينونه مې ولدل ماشينه مستر کې ولګدل دا فکر څه پیدا شو چې بیکاره هم نکی ووختل مې چې ځركونه غیتلان د کومه اګای مې تلان وکړم خو بل اخر اغان نو کوم ان شاء الله ستاسو صفایدار شو چې مرزان او اګای تلان دي ما تجربه هم نه لر الله پي باورم چې مې د مرزان یو کارګر ملګری کړم دوغونه لږ لږ تجربه لپاره راوړم نو وی جنا اڅومره پايسون لري د کار شرو کوب 30 خپل شخصي روپۍ ساوي 90 روپۍ نه ورسا 5000 روپۍ مې چا نه قرض واخیستلای چې 16000 روپۍ شيو ماشین مې واخیستل دا 90 روپۍ مې قرض سره وکړل شنوخته و ده د ماشین والو څوک کول کیږي چې د کار کويه او په پېل کې چې د کار شروع کوو نکوم ستونز سره مخ شوې کنا تقریبا تعالور کول کی چې د کار مشر کړه بابا نه فکر کې شروع کلو او بیا مې وې کريځم ورتنی ولایده مو تجربه نن لرله په رامواله سم ملکي شروع کډ په انډيواله یې لار کوونه ستکهوله څومره غټه مو کوله په <تصفح> وال ځل پون دی اول خو تقریبا 1500 یا شاوخه غي عام تلاند کی غټهونه کځه کومه په تجربه نن لرله تقریبا سر پر سر شول په پاینده کې کوم کارونه وکړ چې سلپسلو کې نتیجه ترلاسه کړه تر سو هغه تجربه چې ترلاسه کړه یعنی کوم کارونه دینه وکړي چې باید پهوال کې د کړې وایي خو مرزانو ډیر دونه وخورله په خپل وخت مرزون خرڅېدل لاغه وخت مخه خرڅ نه کړم او بل مې د قوانینو ته آګه یې پیدا کولای شي لګډیر مرزون توزی تقریبا 3.13 توزی ادا کور می وکړو تجربه مې نه لار لا او مرز په وخت نه وخر شوای زکه ګټاونا کلا په وخت مرز خرڅ کولو زکه په اصل بسل فسلو کنتیجه ته واغستله څومره وخت کې برابرۍ کې خرڅلو ته تا... څو سو راه سوال سره زوی په ماشين کې وی آګه یې باز دنا چر وزی تقریبا د دی دیر شنه ته 15 دیر شو پرازه پر د خرڅولو ته برابرۍږي یو مرز په څودر ته تموميږي او وڅوب کې ګټه کوي تقریبا د 2.1500 پورې مخ ته تمامهږي 1555 ریپای قراردادونه درتلسی د ټولو مرزان او مساریپ چیل دانه د هغه دی ماشين ده کورکرادم کله چې زه کوشتور لرم د مرزان حلاله ولرم نو بیا درې نه پاره دلته مامسګاند یې غړ ولرم حلالیت یو مړاس په یو اړ په ورته پکاوي او د کوټېمو ټی چې پکاوي کاریګار ولاما نور د سیمه قائد کاریګار پلان ووسنشتد مخ کې ووسنشتد په چي خرڅوي او مشتريان سره کوم پېدا کوي مشتريان خو هم ډیر په زحمت پیدا کوله ول تجربه نه لرو بیا موږ د دوه تر لوس قرارداد نه مشتد او میشتنی مسارف تقریبا څومره دي او میشتنه یعید څومره دي د میشته او اید به د پنځه ویشنه ته 150 خو افسر داول 100000 پي بوي مسرويفم تقریبا 140000 پي بوي 150000 څنګه د کور کاروبار نه خو هي نه خو څومره خوشاله یم خپل کور کې د ځانته کاروبار پیدا کړای لالي الحمدلله زخه خو حکیمه د الان راضیه یم کارپیوټره د هغه جالب مرغه په حق له معلومات بشپړ شول هو دا مرغه شات خور نوميږي شات خور شات خوري کڅنګ کمپیوټره نه شات نه خوري خدای یو شمیر ګلان او خوګه شیره خوري دای هنوز دی دا څومره حالت دی زیړه خېټل لري بلکوم ځانګړنه حمله لري کمپیوټره کنه هو په زیړه خېټي مرغه هم مشهور دی څومره جالب مخا مخالوت ملیدلي وو خدام لمړی ځال واورې دل چې مرغه دی شاته والوځي عم دوهکه موټره یا چې د لیورس غیر لري په زره پور معلوماتو کمپیوټرا قطر منو اوریدونکو د کیسه واره رسیدلای دی په ګډه به وورو زره پور دیالم دا بامبه جوړوم چېرته بامبه خرابې دا غزه جوړوم په دغه کې روزګی زاد ته کټمه لاس می مایب دا کایلوس دا چې فکر می درلوده دا مې زده کړ دا کار زه فکر می ورته ونی وسیبل سره جوړو زوړت نوستم دی بمبي دا پايپونه کې تکو دا نو سپولې کوي سوروري دا بمبا سره په ستاګه جوړوي سېخه موتی سېخه تبلي له وای سو دا کار نه کوي خدای چې له یوه د واسطې مونږ جوړوي چې تاسو بمبا خرابې منتزانګه هیڅ مونږ راځو دغه جوړه وو د مشتريان چې دغه دلته جوړه کړه د لمبارې او بل چاته ور کوي او که بل بل چاته ور کوي لمبار دمو مون ما. ته یو درې سو ور پېرو کوي یو څلور سو ور پې د مو دریم کوم په لبانو يم د سنکوري هم د یو لاس سنکوري هم کوم پک سیم و هم خشتاری هم کور خرص وکړم ان شاء الله زیا ولس کسون يم په کور کې په دای چلی ز چلے و دره نو اوریدونکو په لومړۍ برخې کې مو دې ودا څخه خبري واورېدی چې د تیبي وسایلو د ترمیم او مهارتیز د کړایو او د لارې خا اېتلا څخه ولو او په دوه مبرخه کې مودې دا سه کس خبري واورې دي چې په لګو پیسو یې دی, دی مړازانو دي تولید فارم جوړ کړای وو اپ واینايخه آیت الله ساکوي کته سه هم خپل کاروبار کې مفاق وي او غړي چې تجربه مولا نور هيوادوالو سره شریک شي نو زمو همکارانو ته په دیش میره زنګ ووهي سفرشل 243 501 او کچیرته انټرنیټ ترلاسهلای زمو دا نور ټوله خونی زخبرونه په ټجالټکای اف انټرنیټي پانګه کې حمل وسته لای او هم اوریدلای شي د خبرو نه زمو همکار مصطفی نوسترا د افغانستان په تعلیمی مؤسسکه کې لیکلي او ټولکړې و تربیه کیچاره